او کالو ماشوم ریپ شوی دا بدغه گودام کې بیا دغه گودام کې مره کټ شوی دا بیا د دې زنه غورځولې دا خپل لس نشي راځي زما الواد زما زړه وحي وي دا احساس ماته دیږي دا بل چاته نشته سړي راځي زما مال نور حمد دا چې زه هغه گودام ته راتم نه کېږم په کوم گودام کې چې دا ماشومه د ساتلې وه بیا یې ریپ کړی دا بیا یې وژلې جبر ما وکتل چې کتم وکتل زما لور په دې باندې پرته وځي او په مره منځ سره راکړې وځي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه پوهیږم نه چې څه ووایم، زما سره الفاظ نشته، خو صرف تاسو ته یو خبره کوم که نه تاسو سوچ وکړئ د یو پانچ منټ دپاره، ځکه چې پانچ چې دس منټ به زما پروګرام وي چې دا ستاسو د کور ماشومه ده، ستاسو وریره ده، ستاسو لور د الله دې نه کی، ستاسو خور د الله دې نه کی، هغه یو ظالم ورکی د لږ ټایم دپاره، بیا یې ریپ کی، بیا یې وجنی، او وجنی څنګه په مرۍ والا چاړه راکاږي، ستاسو به څه کیفیت دي؟ دا زه چې نن د چا سره ولاړ یم په ضلع بونیر کې په ایلئی کې، د دې خلکو د دې کورنۍ سره دغه ظلم شوی دی، خو دا کورنۍ مایوسه ده، د ادارو نه مایوسه ده، د هر چا نه مایوسه ده، ځکه چې د ډېر شو خلکو په شان دوی ته هم پته ده چې انصاف به راته نه میلاویږي. پروګرام د څه دپاره کومه وامې ورځي د ټول ناول خو دا چې دی دا د اتو کالو ماشومې ماما دی، لږ راته ووایه چې دا قصه څه شو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. زه تاسو ته دلته پر راتګ باندې هرکلی وایم چې تاسو زموږ سره خپل غم شریک کو. جی دا واقع خو داسې شوی وه چې دا ماشومه امینتی نوم دی، د 8 سال ماشومه ده. دا مازیګری ټایم و، والده یې ډاکټر له تللې وه، نو دې ډېر زیات جړل، نو دې لی پیسې ورکړي تاسو په دې باندې میوه واخلئ. نو مازیګر ټایم و، نو دا بیا رانه لږ لیټ شوه، بیا مونږ په چم گاونډ کې وګرځېدو چې یاره دا ماشومه چرته تللې ده. چم گاونډ کې هم په هغې موقعه باندې پیدا نه شوه. بیا مونږ داسې کار وکړو چې دلته ښکته بره رالو، د انغاپور سیټ ته زه په خپله باندې موټر سایکل دوکان مې بند کړو، موټر سایکل باندې وګرځېدم، دلته پیدا نه شوه. بیا د دوی خاص کر دا ځای دی، نو د دوی محله دا ده، دلته رالو، دلته وګرځېدو، خیر پیدا نه شوه. ماسخوتنی ټایم و چې بیا زمون دی والد صاحب چې دلته ښکته انځر دی، شاید دا انځر شوی دی، دا ماشومه چېرته د انځر ته ختلې را پرېوتي، نو په هلته مو کته خو خیر پیدا نه شوه. بیا داسې بر رالو، هلته زمونږ د مسجد خوا ته یو دکان دی، دا یو دکان سره غټ غټ بنګان دي. نو ما داسې فلش لایټ وو د موبایلو، فلش لایټ مې وو، نو ما ته څه کپړه غوندې کې دغه شوه، پلنګ غوندې کپړه وه، چې نږدې لاړم دغه ماشومه پرته وه او دې ظالم دغه کړې وه، حلاله کړې وه. یو ستاسو نه تپوس کوم جی، تاسو به څه وایه جی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الله پاک دې ټولو قدر وکړي، خاص کر صاحب چې رالی او زموږ د آواز کمې تاسو لکه خپل وس مطابق لکه حکم و ترسه وای. او جی زما فکر چې کمی نه لکه ځان لغوندې کې دی، ځکه چې زموږ 75 سال تاریخ د پاکستان چې کمی نه زله په دې ټکی پوه نه پوه نه شو ما چې هم آپ کی حق کی آواز اٹھائیں گے تا گی ټکی چې تلر نه شو، او موږ بستا سره ممبران سوی موږ بتا سره کلک ولاړ یو، او موږ به دا چلو کو، او ستاسو آواز به موږ لنکو ته ورسو. پوه نه شو لکه د رسو د حده پورې خبره ده، دا یو زانګو د خلک پکې زانګي او بس زیر ازي، او یا کال 75 سال وشو، نو یا خو به د پاکستان کې ترنه پورې چې تا کیس نه دی شوی، او که چیرې په پاکستان کې کیس شوی نو لکه هر سړي ته رزلټ دنیا مخې ته دی، نو لکه بس اسې زبر سره زموږ د خلک چې کم دی که نه دیم عقل نشته. داس خدای زنده آباد مرده آباد له پیدا کړي دي، زنده آباد مرده آباد، چې معمولی غوندې کې ایم پی څه شی دی، ایم این ای څه شی، خو چې معمولی غوندې سړی راشي زه دا سره ولاړ یم، چې بس خلک سم د خوشحالۍ نه بي، ما سره پلانکي ایم پی صاحب واده کړی دی، زه به دا چل کوم، اسمان به کته را کوزومه او ورځې به برخې جومه، بس هغه شی تیر شي، زه به دا آواز ما له آواز اوچت کړم، زه به څه چل کوم، ما لاړو آواز اوچت مه کوه، زه دا دغه کومه، ما لاړو سره آواز اوچته وایم، پوه شوې؟ زه نه چا نه مدد غواړم، زه مدد صرف د الله نه غواړم، لکه زه نه چا نه مدد غواړم، نه چا ته چې ما سره د هیلپ وکړی شي، ایسب زه نه غواړم، او زه تمام پاکستان ته دا کوم چې د هیچا نه مدد مه غواړئ، صرف مدد د الله نه غواړئ، ځکه چې په 75 سال کې خو موږ د چا نه صدقه ونه لیدو،
دا تش اوازونه دی هغه ټپی دی قصه خوانه بازار دغه موږ کتابونه کې بوخاوي کنه قصه خوانه ته خلک لغون شو نه قصه کیسه به بیانولې قصه بیان شو به لکه سنوي قصه خو بل نشته زمونږ لمره هغه وزیر اعظم زمانه نوم يرده مازغه په دغه نه مافي غوړم څه کمی زیاته راشي زه دغه په حالت کې ماته کوم تقریر نه هغه نشم ویل خو لمره وزیر اعظم نوم خان لیاقت نه کم یو معلوم بشي نه سچلو شو جنرال ضیاء الحق سچلو شو د جرنلانو پته نه لګیدل لګه بے نظیر حمله شو سچلو شو زمونږ ملک سید سبلال سچلو شو څوک معلوم شو زه چې څومره خپل فکر کوم او تاسو د میډیا په ذریعہ باندې چې دا ما د خبر به لازمی د الله درضا پر قوم ته ورسوي چې زما د ملک سید پته ونه لګیدا زما د جنرال ضیاء الحق پته ونه لګیدا زما د بے نظیر پته ونه لګیدا زما د خان لیاقت علی خان پته ونه لګیدا لګه د زمونږ کوړو د پوسټ شو جنرال فضل حق زما خلک په وخت زما په غومه تم کې سبق وی غالبان جنرال فضل حق صاحب چې کوم نظام د مردان ټول دنیا پیژني دا غ پته ونه لګیدا او که پته ولګیدا رزلټ سره راغی نو د دې زما تاسو تم درخواست کوم ټول مې کوم تم درخواست کوم خاص کا دوه نمبر چې به راغلی یک نمبر به کوم زه به کې پیژنم نه دوه نمبر مې کوم شته یک نمبر زه خدای درته دا لپاره یو خلک مشر شو چې وشو هغه وشو دوه نمبر لکه د دې اس ریډر چې زما د جرنل په حق ریزلټ راو نه وته زما د جرنل دغه خبره بیا ریپیټ کوم مافي غواړم د جرنل ریزلټ راو زین نماز تا کم نه دغه چې لکه زما صبر ریزلټ راو زیوا اسی دوکا دا هغه زنګو د خلک به کې زنګی لکه بس هغه سو ته وی لکه یو ریواج دی او دلته کې مظلوم خوشاله شي به زما आवाज وي غوړ شي د ور आवाज دی زما आवाज دی رسی نه کر رسی رسی کو نه شي دغه عزیز هغه زه تر علامه په کوم ځای کې چې ما شوم په دې ځای کې پروت و د پرې نه راټا وکړې و په دې ځای کې پروت و دا دغه ما شومې والد صاحب صبر اته وای جی څو ډیر غریب چې انسان ما زه مزدور کاری ما زه دې چاته پوس نه ما سر زما ما وو به زما کار لا په 5 بجې راځم شپ 5 روپې دی اړې می دا ما به چوري تجرانه مې خو ورته لیوا او مور بیمار ورته لیوا هارون ډاکټر لا ډرای په ته جوړول تیراله نو ما مشمو خو ورته لیوا بیا دې درکشي و د ما د خطه کورو چې ما معلومات وکړو څنګه ونګي ما ته پوسو کنو نو چې نو ځ چې ما معلومات نو ځ زبې دلته رل ما دې کې زم ما دې څنګه ونګي ما معلومات وکړو نو دلته نو د شپې لږ بجې شوې ته په دې کند مند مند دي صرف ما دا کند مند دا ټول کند مو کتلې نیوي دا زی مو کتلې نیوي بر مرنا نندل کی ما تازه وین ولیدلا چې وین ولیدل برا ابونه غدي شته دي چې تاسو به بر لشي وی به منجی جبر ما کو ترون جکته مکو ترون زم لور په دې زمان دي پرته وږي اپ مره من چلا لکړ وږي زستا سنا دا ما زرت غړم چې ما دا صاحب نه وږي زه د دې ډیر عجیب انسان يم بشر اتا شو په خپل باندې ولید دا ما په خپل ولید په دې باندې پرته وږي بنک دې بنک وږي اما چې ما چې دا بنګای مو وښه کوله ما چې مې تلر راوړل چې خپل لاس نشي راځي دا ما الواد دا ما دروه وي دا احساس ماته دی چې دا بل چاته نشته تلر راځي ما نه نور خبرې نه ریس کې وته دي کال کړه وای چې راځي لای بیا پولیس وړي ته ځم کار نه دی پولیس وړي راځي لوټي نه نو دا غي په ورسته نو اوس بټم لا بیا دوباره راځلو دا چې دا غو په نو خالک او ټول دې ته بیا ګرفتار زه خبر شوم چې دا کوملک چې دی ورسرم پسف سر په ډیر څه کې کته یو وو ډیر چې دا والی سی بچې نو هغه کته او هسپتال ته مې تلې آی ته خپل باندې پته نه و دا بیا پولیس وی کنه چې کته لاش تکم دین راغلې دی دای نه پس بیا ورسته پته ولګی دا چې والی سی بچې دا ما زوی دا چل کړې ته مړی د کټه پورې هغه څنګه سره وو دا غي بری زین راغور زو دا دی زین راغور ټول دا کې کوتم دی په کوتم کې چی بس دا غي دا لکړی وډی رسول جاتی هغه سره شوی دی امر کور دی شي داږي کوم وینه ولې دا وینه نه پسای پای وینه باندې روان فل انویسټیګیشن وکاو دا وینه بیا کته غو دم تور کو شوی دا نه را روانه کړو دی دا دا سره وړي په دې ځای باندې دې دیوال باندې لک سات پر به سارا کړی دا وینه دلته کې لګه سیوا شوی دا تاسو په دې موقعه موجود وره ما شوم چې دا کم ځای نه ورزیدلې دا بیا مونږ ته شوی بالکل زه موجود ما کور درته مې شي بابا زو کو سارو چې زرا لمبا لاندې به دې کوټو کې پرتا بیا ګیر بای ستم مارنګ وو پولیس ته مې تا ور په خپل دی ور خطا وکړو چې بیا پولیس غلط کړی کو ور کوغه هغه ته ور کوی نه وکړه هغه نه بعد بیا موږ ور راو هندل ته وینه پرته ده ساس دل ته وو هم یو بوټي پراتو بدل دی نه غیر واغستو
دا جی زو اگے گودام ترا دنکی گم پکم گودام کے جدا ماخشوما د ساتلے و بی ریپ کڑے دا بی وجلے دا دا گودام او جی دا گودام او بار پی دی خپل کور دے او لگا دا گودام شون دا گے سیب گوند کے زے دے لگا دا گودام دے مخ تو دا تو شو لگا جی جی کیو نی پرتا جی جی کیو نی پرتا او جی دا سسورا بیلچے او اپڑے ارسی او جی جان سرا اپڑی مندی وی نڈی لگی دی نی ساس کی نا گے گوند جی تاسو جی پروگرام اور دا دے ریوالے سبسڑے قیمه مور دے داتو وکالو ماشوم ریپ شوی دا بدغه گودام کی بیر دغه گودام کی مرے کٹ شوی دا بی د دی زنه غرزول دا زبدی کی نور سنو ما وز دای ما دا کم خلق چی قانون چلی کنا سوک چی پکرسو ناستی کہ هر ادارہ دا تاسو سوچ وکي یو مین دوله ک دستا سو ماشوم ای تاسو بد دنیا ب بلوا نړوی د بونیر وکیلانو ته د درخواست کوم چې چرته د کیس وانه له دا اخلاقی جنگ خو کم از کم مونږ کولی شو کنه بل تاسو ته ما د خپل ماشومانو خیال وساته دا کم سیس چې په نن سبا په راوته دی کنه دې ته موبایل ویل کیږي لګ دې موبایل خیال د خپل کشارانو وساته چې په دې موبایل کې دن دوی سګوري بیا دا قسم حالات جوړیږي چې کله چک نه په ماشومانو باندې زه درخواست کوم په اخر کې وزلی بیا د بونیر مشرانو ته د بونیر جرګې ته چې د خدای لپاره کینې په دې باندې او په دې د ادارو سره لګي خبرې وکړي چې کم انسان دا چل کی کنه دا غسر دویمه خبره مکوي هغه ته انتهایی سخت سزا ورکوي ډیره مننه